یو به چې دی انډیویجولي موږ یو به ریزسټیو لوډ په سرکټ کې ولګو سیریز کې، یو به چې د کیپاسټیو سرکټ وي او بل به انډکټیو سرکټ وي. درې واړه موږ انډیویجولي ګورو چې د پیز د ولټیج او د کرنټ په منځ کې د پیز ریلیشنشپ څه دی، مطلب یو میکسیمم او مینیمم په یو ټایم باندې دی، یا چې دی لیک کی به کې کرنټ یا چې کوم د ولټیج به لیک کی. د فرست موږ واغستو ریزسټیو لوډ. ریزسټیو لوډ کې څه دي چې یو ورسره EMF سورس دی او بل ورسره ریزسټر دی او دا دواړه په سیریز کې لګېدلي دي. نو EMF والا انرژي ورکي او دلته کې په دې به ډیسیپیټ کی ریزسټر. نو بای لوپ رول موږ سره EMF از ایکوال ټو ولټیج اکراس ریزسټر. چې کله دا دې سایډ ته راوړو نو EMF ماینس VR از ایکوال ټو 0 شو. دا VR چې دا ته ریزسټر ولټیج دی، د دې اکراس کوم ولټیج دی. او موږ ته پته ده چې پریویسلی موږ وویل چې VR is equal to EM sin omega dt. دا اومېګا ډي چې دا څه شی دی، دا ډریوینګ فریکوینسي ده. دا EM چې دی دا میکسیمم امپلیټیوډ اف ولټیج دی چې دا VR کم میکسیمم ویلیو کې دی شي او دا ده. نو امپلیټیوډ VR د ولټیج کوم امپلیټیوډ د میکسیمم اکراس ريزिस्टर هغه از ایکوال ټو امپلیټیوډ EM of the alternating EMF. ځکه چې کوم دلته کې کوم سورس دی دا EMF ته هغه EMF دلته هم د اکراس ایکوال دي دواړه. موږ ته پته چې V is equal to IR دی، نو R is equal to V over I شو او VR چې دی VR is equal to voltage amplitude چې میکسیمم دی sin omega dt دی. VR پسې به داسې پوټ شي چې IR VR پسې به IR کیپټل R. دا R IR چې دا کم کرنٹ دی چې کوم د کې فلو کې په دې ريزिस्टर کې دا کرنٹ دی او is equal to VR sin omega dt شو. R ته دې سایډ ته راوړې دوه VR ډیوایډ بای R sin omega dt راوړې. VR اوور R پسې موږ کرنٹ لیکلی شو کنه، ایته مو وی چې دا کیپټل IR دی، میکسیمم امپلیټیوډ اف کرنٹ اکراس د ريزिस्टर دی. دا د IR میکسیمم امپلیټیوډ دی. دا نو ګوره دا کرنٹ موږ په دې پام کې لیکلی شو چې IR is equal to IR sin omega dt minus pi. دا pi چې دی دا څه شی دی، دا پیس کانسټنټ دی. د ټول ته موږ پیس وایو او دته صرف پیس کانسټنټ وایو. د پیورلی ریزسټیو لوډ د پاره چې دی پای موږ سره څه دی 0 دی. چې پای 0 دی نو ولټیج او کرنٹ مینز دا په یو ار ان پیس دا په پیس کې دی. مطلب دا چې د میکسیمم او مینیما چې کومه ده دا په سیم ټایم باندې به اکر کیږي. نو پای 0 شو نو VR is equal to IR کیپټل R. دا موږ سره هم لا د ريزسټر د پاره دا دی. نو د دې مطلب دا و چې it means the corresponding maxima and minima occurs at the same time. نو د ډایګرام مطابق موږ وګورو چې دا شین چې دا کرنٹ شو کیمته او دا بل چې دا ولټیج دا یلو. نو ګوره میکسیمم چې دلته کې کوم مینیما دا 0 نو هلته ولټیج او کرنٹ هم 0 دی او دا ټایم دی. چې څومره ټایم انکریز کیږي د ولټیج هم انکریز کیږي چې میکسیمم ته کم کرنٹ میکسیمم ته ورسید په ټایم پوینټ باندې په ټایم کې VR میکسیمم شي ولټیج هم او دلته کې چې کله 0 شوی دی مینیمم دی بیا هم دلته نیگیټیو دی نو په خپل سیم ټایم باندې دواړه مطلب دا چې د دواړه سیم پیس کې دي پای 0 ده 0 ریډین او مینیمم میکسیمم په سیم ټایم باندې کار کیږي. نو شانتي د لینث چې دی ګوره د کرنٹ لینث هغه چې چونکه د نسی وادي نو هغه ګوره هغه دا ایرو نه ریپرزینټ کړي او پلس دا د چې کوم ولټیج والے دی هغه ته وګورئ. دا غي میکسیمم امپلیټیوډ اته کم دی دواړه چې دی په سیم انګل اومېګا ډي ټي باندې د پراته دی او د روټیشن چې دواړه سیم اومېګا ډریوینګ فریکوینسي سره د روټیشن کی او د دې پیک چې دی دا اگر کیږي اټ د سیم ټایم اومېګا ډي ټي دا انګل چې دا وته سیم ده. فیزر چې دی دا ویکټرز دی دا ویکټرز دی that rotate around an origin. چې دا کوم origin دی دلته د دې around باندې سکی روټیټ کیږي نو ته ریلیشن هي چې د ولټیج او د کرنٹ په منځ کې څه ریلیشن دی. کیپاسټیو لوډ اوس چې موږ یو سرکټ ته پای کې د EMF سورس ته بل وسره IC کیپاسټر دی او په کیپاسټر کې IC کرنٹ چې دا راځي او د ولټیج کوم د اکراس ولټیج دی هغه موږ VC کیپټل VC دی ولټیج اکراس دی کیپاسټر دی. potential difference چې دی د سی ایکوال دی چې VC is equal to capital VC sin omega dt maximum amplitude of voltage او times the sin omega dt omega d during frequency. हम तो पता था from EMT1 Q is equal to CV. نو QC د کیپاسټر لپاره is equal to CVC شو. د دې VC په ځای په دا ویلیو پټ کما نو ګوره ما سره C VC sin omega dt راغی. دا ما ډیفرنشیټ کو چې dQc by dt شو دا موږ سره د کرنٹ ایکوال دی کنه I is equal to dQ by dt. نو دا کرنٹ شو is equal to د ساين ډیریویټیو نه cos راشي با
او د اگین ډیریویټیو اف انر فنکشن کې ټي ریسپیکټ ټو ټي دی الریډي او د چې د ډیریویټیو په دې اپلای دی بتنه را بهر شي د دې بل نه به 1 راشي ډیریویټیو اف ټي نه چې د ریسپیکټ ټو ټي دی او کټ کټ شي 1 به راشي اومېګا ډي را بهر شي ګوره ما سره راغی اومېګا ډي وی سی او کاز اومېګا ډي ټي د ایکویشن ما سره راغی اوس چې موږ یو کوانټیټي وتا انټروډیوس کو ایکس سی چې د کیپاسټیو ریاکټنس وای د کیپاسټر او هغه سیکوال ایکس سی ایکوال ټو 1 اور اومېګا ډي سی او ډیپندز کی په څه باندې دا ایکس سی ډیپند کی په کیپاسټنس سی باندې او بل په اومېګا ډي ډیورینګ فریکوئنسي باندې د یونټ موږ باسو نو کیپاسټیو ټایم کانستانټ نه EMT 1 ریلیشن دی نو tau is equal to RC C is equal to tau over R د tau چې یونټ سیکنډ او دا اوهم دی او دلته کې چې کله انپوټ کو د اومېګا ډي یونټ چې دا 1 ور سیکنډ دا نو چې پټ شي د سیکنډ بای اوهم ملټیپلای 1 ور سیکنډ ما سره به د ایکس یونټ راشي اوهم مطلب دا چې دا ریزिस्टنس دی او cos اومېګا ډي ټي چې دی بس شي ریپلیس بای sin اومېګا ډي ټي پلس 90 ډیګري IC is equal to VC divided by XC sin omega dt plus 90 degree نو وګوره دلته کې د اومېګا ډي سی په ځای 1 over XC پټ شو او دلته کې ګوره د کرنٹ IC is equal شو IC is equal to IC sin omega dt minus pi چې موږ سره امپلیټیوډ پر کرنٹ راغلی وګوره هغه دې سره موږ سو کړو دواړه موږ یو بل سره کمپیر کړو دا دواړه موږ یو بل سره کمپیر کړو ما سره ګوره پر ا پیورلی کیپاسټیو سرکټ نو پای چې دا فار کرنٹ هغه ماینس 90 ډیګري دا وولټیج چې دی امپلیټیوډ هغه ایکوال دی VC ایکوال ټو IC XC د کیپاسټر لپاره فګر مطابق موږ کته وګورو چې دا کوانټیټي VC او IC چې دا 90 ډیګري چې دی اوټ اف پیج دی 90 ډیګري چې یو چې دا ګوره چې په او 0 دا VC او IC دی کنه چې په 0 دا نه بل په میکسیمم ده پای په 90 دی مطلب دا چې کرنٹ چې دی IC دا ریچز اټس میکسیمم ویلیو بیفور VC مطلب دی چې دا کرنٹ وولټیج چې دی لیک کی او کرنٹ چې دی تینا مخکې لیډ دی کرنٹ لیډز او وولټیج چې دی دا لیګز او دلته کې دا څنګه پیزر دی کنه دلته کې ګور میکسیمم دلته کې دلته دی دلته مینیمم ده دلته کې چې دی بیا په سیم ټایم ماینه دی مطلب دا د کې فرق سوره دی -π/2 ریډین دا د کې پیز ډیفرنس دی او دلته کې دا پیزر کې ګور چې دا VC دی او دا IC دی نو وولټیج چې دی روټیشن په څنګه ودی دا سکی پیس کې نو کرنٹ نه مخ کې دی نو کرنٹ لیډز او وولټیج چې دی دا کرنٹ میکسیمم تخپل زر رسی او وولټیج چې دا به رسول دی نو π/2 ریډین چې دا تینا لیک کی با وولټیج نو د شارټ مطلب دا دی کنه چې کرنٹ چې کرنٹ پیک ته کله رسی at an earlier time زر وته ورسی then the voltage potential difference مخ کې وته ورسی دا inductive load یو اوس چې موږ سره په دی ایم اف ته بل انډکټیو سورس ولګو انډکټر مسره ولګو په سیریز کې وولټیج راس انډکټر چې دی ایکوال دی VL is equal to capital VL sin omega dt کې دا capital VL چې دا سره امپلیټیوډ اف VL دی او ته پته چې EMF of inductor is equal to LDI over dt دی دلته کې پټ شو VL is equal to LDI over dt او IL کوم کرنٹ والا کرنٹ کراس انډکټر نو DI over dt می پاتې کو ډبل می دی غلط راوړو او د ویل په ځای دا پټ شو نو ما سره چې ویل اوور ال ساين اومېګا ډي ټي راغی دا ډي ټي چې دی غلط راوړی دا کنه نو دلته کې صرف ډي آی پاتې شو دا انټیګریټ شو او دی غلط انټیګریټ شو او دا ویل اوور ال خو چې ډي ټي نه دی کې نو دا به را بهر شي ما سره چې انټیګریشن شو ماینس ویل اوور اومېګا ډي ال راغی کاز اومېګا ډي ټي راغی او اوس چې موږ یو نوې ټرم انټروډیوس کو ایکس ال انډکټیو ریاکټنس او چې دا غي ټایم کانستانټ او XL چې دا کوم انډکټیو ریاکټنس دی دا سی ایکوال دی اومېګا ډي او ال ډیورینګ فریکوئنسي ټایمز ال ډیپند کی په سمه اومېګا ډي باندې او په انډکټنس باندې ال باندې نو یونټ روباسو نو ګوره XL چې دی دا په ټایم کانستانټ نو ټایم کانستانټ فار انډکټر چې دا از ایکوال ټو ال اوور ار دی او د چې کله دلته کې د ریزिस्टنس او د انډکټر یونټ سپورټ کما ما سره باندې دی د سوري د XL چې دلته کې ایکوال دی اومېګا ډي او ال دا 1 ور سیکنډ دی او د انډکټر په ځای ال شي دا به راوړيږي سیکنډ ملټیپلای بای اوهم سیکنډ اوهم او سیکنډ به ختم شي اوهم اگین اوهم براشي ما سره یونټ سره د XL اوهم یونټ ته XL ار XC او د R د دې دوه سیم یونټ ته اوهم اوس چې موږ ریپلیس کو ماینس cos اومېګا ډي ټي is equal to sin omega dt minus 90 دا equivalent دی from identities trigonometric identities مطابق چې دا سیم دي دواړه
نو چې دا ما د پسې پټ کو دا مې ایکسچینج کړل دواړه نو ګوره نو آی ایل از اکول ټو ویل ور ایکس ایل ساين اومېګا ډي ټي ماینس 90 ډیګري راغی دا ته کمپیر کوم سره آی سی آی ایل از اکول ټو کیپټل آی ایل ساين اومېګا ډي ټي ماینس پای چې دې سره ما کمپیر کړل ما سره ګوره فار پیورلی انډکټیو لوډ پیورلی انډکټیو لوډ دی هغه کې پای چې دا پر کرنٹ دا پلس 90 ډیګري ده voltage او current دواړه out of phase دی by 90 degree wheel is equal to IL XL دا راغی د اوهم لا فار inductor from figure چې موږ ته پته ده چې according to figure چې IL او VL چې دا out of phase دی by 90 degree مطلب دا چې IL لیک کی او voltage چې دی دا لیډ کی VL نو IL چې دی maximum value ته د VL نه پس رسی چې مخکې به د VL maximum value ته ورسی او غي نه پس به بیا څه دی current maximum value ته مطلب دا په سیم ټایم نه کار کیږي نو ویل چې دا تینا 90 ډیګري سره پلس 90 ډیګري مخکې ته ورسی او غي نه پس بیا چې دی میکسیمم ته کرنٹ ورسی او پیزر چې ګوره پای چې دلته کې دا کوم ټیټا دا د ویل والا هغه اومېګا ډي ټي ده او لیک کی کرنٹ لیک کی شاته پاتې شوی دی او مخکې د ولټیج دی او دا د ریلیشن چې زیات تر پاور فیکټرز او په د انرژي لپاره چې کوم دی د انسټرومنټس جوړه یا د میکسیمم پاور آوټپوټ لپاره یا د سنسټیو سرکټس جوړه دا زیات تر پای کې یوز کیږي دا پیز ریلیشنشپ او د انډکټر ولټیج او د دې مطابق چې په سرکټ کې دا انډکټر او کیپاسټر دا ریوبل سره چې په کمبینیشنز ډیفرنٹ کمبینیشنز کې یوز کیږي چې اکورډینګ چې څنګه موږ له پکاري هغه شان مطابق چې موږ یوز کوو